وإذا نيكو أعماله توفيق أو دبتشو دا إصلاح دا بار دعاء دي تم من توزورة لدوكان نيكو أعماله توفيق سمت لب يعني چتا تتعقد نيكو أعماله ملوشي أو بتشي دي روشي دا خو من طول غوارو كان ها أرسل غواري جزما دا بتشي إصلاح وشي إصلاح ستوي چه نيكمل شي ني غلاري ترواوري او چه اللہ مالا تعقد دا دین داری راکی دا دعا پا سورة الاحقاف کی ذکر دا اللہ سم آیت کی رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وان اعمل صالحا ترضا واصلح لی فی ذریتی ترجمه ته ګوره څومره ښایسته دعا ده ای زما ربه توفیق راکه ماته چې زه شکر وباسم ستا د نعمتونو هغه چې تا پیرزو کړي دي په ما باندې او زما په مور او پلار باندې وان اعمل صالحا ترضا او توفیق راکه چې عمل وکم د سنتو برابر چې ته خوښې الله اکبر واصلح لي في ذريتي او اصلاح واچو مال رز ما په بچو کې الله استاد دعاء قبول کرا پاتی سیش و یا اللہ مال طاقت را کزی تسعادت پختو کرتا ہوا مزا یا اللہ مال طاقت را کچی شکر ادا کم دا آغا نعمتونو چی تا مال را کری دا زمان مور پلار لدی را کری دا مور پلاری ولی ذکر کرو بارک اللہ فیک مور پلار لدی کم نعمتونو اللہ ورکڑی دا پاسر کی دل ورکڑی جگی جدا خد دس رید ها او يا الله طاقت را لراك ان اعمل صالحا چې دیس نیک عملو کم چې ستاد پیغمبر په طریقې ترضاه چې ته پی راضی سبحان الله واصلح لي في ذريتي او زما په بچو کې اصلاح ور واچو روغي کا نیک لاري ته راوړ ها الله تعالی طاقت در کو شکر ادا کول الله تعالی طاقت در کو د پیغمبر په طریقې د عمل کول او داغه عمل د کول چې الله پی راضی کی او الله ستاسو بچی نیک عمل کوي نسوم رخون دورة دعاء دا پا سورة الاحقاف كلا آيات نمبر پين لسم نلان دي وزاحت لي کل دي پا دي آيات مباركة كي مسلمانان تا اللہ ترغيب ور کر دي چه دي سي دعاگان غواري گور کل چه اللہ قرآن کی دي دي نیکان و خلقو دا دعاگان روڑی ولی روڑی چه منگ او غوارو کل چه تا سردوی پا نقش قدم روان شي دق شان دعاگان غواري و دا سوم رخيست دعاء سمرا خیست دعا دا اللہ سمرا بیشمار نعمتون دی پا منگ بانی زون پا مورو پلار بانی دیو کنی دی منگ شکر ادا کولی شو نیشو نو اللہ تو یا اللہ تتا قطرہ کجی شکر ادا کو دا پیغمبر پلار بانی ودری دا گران کار دی یا اللہ ترہ لتا قطرہ کجی ستا دا پیغمبر پا نقش قدم روان شم او دیسی اعمال پا دی دنیا کی حکم چی تیخو خی لکه یو سړی دیسې وایي چې یا الله زما د خپو لاسونو نه داسې کار واله چې ته یې خوښې څومره ښایسته دعا ده او یا الله زما بچي نیک عمله کړه ها